من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تغسيس من أغنية دغا لك دا دا كتاب وشا قول مباركي وايما ودى صوابي خلق يكينن شي دا دير أهلي زور زو خاوندان يست دير لوي وي شخصيتون ناس تي زني كمپيرنگ دا سيوي چي اغوي تا دا يو شاير نمم نور دينو بايد دغه روایت موږ مات کو هغه خلک چې هغه سو پیژني په شعر پوهیږي په خبرې پوهیږي نو باید موږ سټیج ته هغه خلک ودرو چې هغه خپلو مشرانو ته سلام ورکړي. کور موده مننه. یو نوی نظم مې راوړی دی، خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. د دې نظم نه مخکې د دې مشرانو توجه به غواړم، باسین دلې یوسفزی دلې ټول ناست دي، نو د دوی توجه غواړم او خدای دې وکړي چې دغه کیمرامینان چې کوم دي دغه زما سکچ پکې راشي. دغه یو نظم دی، نوی نظم دی، عنوان دی خار نه پرسان. د دې نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې هر یو سړی به د خپل ګټې په بنیاد اخته و، خو د وران شوي وطن هیچا حفاظت نه کاو. هر یو سړی د خپلې ګټې په بنیاد اخته و، خو د وران شوي وطن هیچا حفاظت نه کاو. زمونږ په وینو خپلې ژرندې شلولې خلکو، زمونږ سرونو د غنم هومره قیمت نه کاو. او نظم دی چې خار نه پرسان. د کوم یو لفظ نه ابتدا د خپل داستان وکما، د کوم جابر نه اوس پوښتنه د خپل ځان وکما. د وخت په لاس کې د انصاف تلی نیولی زنګ دی، په دې رښتیا رښتیا خبرو به تاوان وکما. او نرخ د سرونو لګېدلی دی، نیلام شروع دی. نرخ د سرونو لګېدلی دی، نیلام شروع دی. د درست جهان سیاست فقط زما په کام شروع دی. د جنتونو د وګړو ورته غوږ نیولی، د دوزخیانو په خلو بحث د اسلام شروع دی. د جنتونو د وګړو ورته غوږ نیولی، د دوزخیانو په خلو بحث د اسلام شروع دی. د انسانیت دا ولرونکي د احساس پیدا کی چې د ژوند کومې ناکردې موږ په انسان ونه کړې. د جهالت په پل کې دنګې منارې ړنګې کړې، تا وخته دې خلکو نخرې په خپل ایمان ونه کړې. او موږ چې په کوم تیلي د خپل امید ډیوه بلکو، هغې اول نه د هوا سره سلا کړې وي. که د دنیا په وس کې وې اوس بې نوم هم نه، شاید چې دې وطن ته کوم ولي دعا کړې وي. موږ چې په کوم تیلي د خپل امید ډیوه بلکو، هغې اول نه د هوا سره سلا کړې وي. که د دنیا په وس کې وې اوس بې نوم هم نه، شاید چې دې وطن ته کوم ولي دعا کړې وي. یو یو ګلاب ترشو کوي هر یو سړی په ګوتو، زما د کور ګلدان خالي شو ورکتی نه شما. بیګا په خوب کې ابدالي راغی او داسې وایي، افسوس افسوس چې زه به بېرته راژوندی نه شما. یو یو ګلاب ترې شو کوي هر یو سړی په ګوتو، زما د کور ګلدان خالي شو ورکتی نه شما. بیګا په خوب کې ابدالي راغی او داسې وایي، افسوس افسوس چې زه به بېرته راژوندی نه شما. د دې شهیدو دیوالونو هزار چا واغستو، د مکتبونو جوماتونو هزار چا واغستو، د مستقبل د پرمختګ خوبونه چا ووژل، د کتابونو قلمونو هزار چا واغستو. سجده شهیده شوه په وینو سوره ځان دی خدایا، په دې وطن کې ځکه خار نه پرسان دی خدایا. په دې وطن کې ځکه خار نه پرسان دی خدایا. دا وخت له موږ د کومو بدو انتقام اخلي، چې د وجود نه مساګانې سریام اخلي. وس مې پرې نه رسي په ذات کې مې لمبې بلې شي، چې څوک په بدو چرته نوم د پښتون کام اخلي. چا د احساس په مرۍ راخ کړه، چاړه د جهل، چا د تاریخ په نام ونن بلنډې ووهلې. چا خپل ضمیر د خپلو خپو لاندې کړ، مخکې لاړل. چا د غیرت او د ناموس نه منډې ووهلې. لمبې مو خېږي له وجود نه سزاوار پسې وو، زموږ ګناه څه د آخر موږ ګناهګار پسې وو. لمبې مو خېږي له وجود نه سزاوار پسې وو، زموږ ګناه څه د آخر موږ ګناهګار پسې وو. د دې جواب غواړم، د دې جواب له چا سره دی؟ پښتو وطن کې لا یزل خوار او زار پسیو. تابوت نایاب شو، کفن هر چا ته نه رسیږي. دومره تقسیم شو چې وطن هر چا ته نه رسیږي. د چا لاسونه د چا پې د چا اندام نشته دی. نیمګړی ګرځي روغ بدن هر چا ته نه رسیږي. د انسانیت قدرو کې مت نشته ارمان دی خدایا، په دې وطن کې ځکه خار نه پرسان دی خدایا.
زګه خار نه پرسان دی خدایا دا چې اورور د بلی اورور وینو ته تګې ناشته ما تا بیل او د کابل کی سرا یاد شولا بیا د اسمان سترګي سری شوی دی لمبي وروي خکاری چې بیا چرته کی مور نن بیا اولاد شولا بس ته را ټول شي د نفاق په بنا ځان مو وجنی بس ته را ټول شي د نفاق په بلا ځان مو وجنی په کوم سترګو به جواب یا باچا خان ته ورکای بس ته راټول شه د نفاق په بلا ځان موجه نه حکومت سترګو به جواب بیا باچا خان ته ورکې لا پوری تاسو تدامن کلمه نه درځي کوم یو منطق کوم یو دلیل به خوشحال خان ته ورکې او د وخت یزید د وخت یزید د وخت فرعون خلاف اقدام پکار دی په دې وطن کې د عمر باندې نظام پکار دی د وخت فرعون د وخت یزید خلاف اقدام پکار دی په دې وطن کې د عمر غوندې نظام پکار دی مونږ به تر څو د وحشتونو په بلا ماتیږو په تاریخونو جبر مکړې ننګ و نام پکار دی زړه مې تنګ شوی دی د خدای سره فرش کې ګورم د پښتنو په بې ننګۍ باندې ژړا راغلې زړه مې تنګ شوی دی د خدای سره فرش کې ګورم د پښتنو په بې ننګۍ باندې ژړا راغلې لمانه دا ویر او ماتم برداشت کېدلی نه شي چې په پښتون قوم دغه سرنګه بلا راغلی دا حالات ویني او کنا کوم چې روان دی خدایا په دې وطن کې زګه خار نه پرسان دی خدایا په دې وطن کې زګه خار نه پرسان دی خدایا